السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې تاسو به ښه وئ. نن به موږ د اف سټیټمنټ په باره کې خبرې به وکړو. اف سټیټمنټ څه شی دی؟ دا اصل کې کنډیشن اوبې کوي. یعنی موږ به اوس د هغې په باره کې لږ ډیټیل وګورو. فرض کا موږ انټیجر ډیفاین کړل a او b. اول به د سمپل نه سټارټ واخلو. که چېرته a is equal to 10 دی او b مونږ اوس ویلیو ورته انیشلایز کړل b is equal to 20 دی. دا ویلیو مونږ ډایرکټ دلته هم لیکلی شو، خو دلته مې هسې ولیکل د کلیر کولو لپاره. نو مونږ به داسې کار کوو if دا if او دا بریکټ کې کنډیشن لیکلی، دلته کنډیشن لیکلی او د لاندې کې چې دی لاندې کې چې دی بوډي ده، د اف بوډي ده. مطلب دلته کې کنډیشن که کوم کنډیشن چې دی هغه اکسپټ شو، نو دلته چې کوم کار دی هغه به دا بیا کوي، او که چېرته نو بیا به بل لاین هغې دپاره او بیا لاندې درته ښیمه چې څه شی به کېږي. ښه مثال خبره زه دلته ولیکم چې a is greater، که چېرته a less وي less صحیح ده، که a چېرته less وي b نه، نو دلته به ولیکي cout a is less than b. دا به پرنټ کی. او که چېرته دا به پرنټ کی. د دې نه بعد if نه بعد کنډیشن بریکټ او هغې نه لاندې دوباره لیکل چې دی else او بیا کرلی بریسز. دغه نه چې د اف سټیټمنټ کنډیشن لکه ټوټل اف سټیټمنټ هم دومره دی. اف سمال بریکټس کې دننه کنډیشن او بوډي ایلس دا، یعنی مطلب دا دی که چېرته دا کنډیشن فالو شو نو دا کار وکړه، او که نه نو بیا دا. نو ایلس خو موږ وایو چې او که نه نو او هغې نه علاوه هم دا کار وکړه. نو cout مونږ به څه شی ولیکو؟ مطلب a is greater than b. که چېرته دا a greater than b نو بیا خو به b is greater than a شي که نه. b is greater than a. صحیح شو. نو اوس به وګورو کمپایلر چې کله راځي نو اول به انټ کې وګوري a او b. دوه انټیجرز ډیفاین شوي دي او هغې ته مونږ ویلیوز هم ورکړي دي. نو دلته به دا راشي بیا اف سټیټمنټ ته. اف ته چې کله راشي وګوري چې a او b مطلب موږ خو بره دوه ویلیو ورکړي دي که نه، دلته موږ ورته لیکلي که چېرته a د b نه وړوکی یا ورکوټی نو دا پرنټ کا، او که چېرته داسې نه وه غټو نو بیا دا پرنټ کا. نو په حقیقت کې موږ چې وګورو نو څه شی دی 20 نه ورکوټی دی، نو دا به لیکي a is less than b. دا به لږ هغه کړو t2 او مونږ سره راغی چې a is less than b. ښه که فرض که مونږ دا ویلیوګانې چې کومې دي دا زه اوس دلته د 10 په ځای باندې 30 ولیکم، لس په ځای باندې 30 ولیکم او همدارنګې دا 20 هماغه رنګې پرېږدم. نو اوس ګوره اوس به وایي چې b is greater than a، ځکه چې b is greater than a ځکه چې دا کنډیشن فالو نه شو، دا کنډیشن فالو شو. ښه دا خو موږ سره یو سمپل او کیوټ اگزامپل یو ما درته درکو. همدارنګې که چېرته تاسو دلته ولیکئ اف کې دا کنډیشن ورکوئ، داسې دغه رنګې لاندې یو بل ځل هم اف تاسو لیکلی شئ. اف کنډیشن مثال خبره سی، هسې مثال که چېرته تاسو ته نور داسې لکه مطلب که چېرته پکې بل کنډیشن ورکوئ که سی از ګریټر دین فلانکې که نه، او دلته هم څه شی لیکئ cout لیکئ. خو چې څومره اف لیکئ اخیره کې به پکې خامخا یو دانه ایلس لیکئ، ځکه چې ایلس باندې چې دی د اف دا کنډیشن چې دا ختمیږي. مطلب یو کنډیشن ضروري نه د اف یو کنډیشن دا دی دا به پرنټ کړي. مطلب بیا د سی که دلته چېرته تاسو ورکئ که نه سی او ډي، نو که دا فالو نه شو نو اف کمپایلر به لاندې راکوشي دلته به وګوري ښه سی ډي هم شته دی، نو موږ به وکړو سی از ګریټر دین فلانکې دی، نو دا پرنټ کا. بیا دغه رنګ چې لاندې راکوزیږي اخیره کې به ایل سی
که چېرته مطلب د یو کنډیشن فالو نشو نو اخره کې بیا ایلس والا کنډیشن فالو کیږي کمپایل کیږي به. نو دا یو سمپل او ایزی یو اگزامپل و چې تاسو ته مې درکو. اوس به پکې داسې کار وکړو چې د یوزر نه به ویلیو واخلو. مثال خبره اوس ما A او B دوپاره ډیفاین کړي دي. زه ورته وایم چې سی آوټ یو یوزر ته وایم سی آوټ پلیز انټر فرست ویلیو. مطلب مونږ دې کې هم دغه رنګ لکه کنډیشن واړو چې مونږ هغه کو او به کو په دې خاطر باندې پلیز انټر فرست ویلیو. سی ان به څه وشي سی ان به مونږ ته A ولیکي مطلب یوزر مونږ له A راکي. همدغه رنګ کې او بیا مونږ دوباره ورکو سی آوټ please enter second value less than and del ها بیا به موږ ته سی ان به موږ ته څه وایي سی ان به موږ ته وایي موږ له بی راکي بی به موږ له راکي. دغه ټایم کې به چې دی اوس موږ څنګه چلو کوو موږ به چې ښه موږ له ایم را کړی دی بی م را کړی دی نو اوس به موږ ولیکو چې if A is greater than B نو موږ به څنګه چلو کوو هماغه رنګې بوډي دې بوډي کې به دننه ورکو چې سی آوټ موږ به همدغه رنګې ولیکو A is greater او که چېرته else हो मतलब यानी else A is बोल چې موږ دوه ویلیو غانې غس A is greater else C out less than B is greater. نو دیزی کې به اوس څنګه چل کیږي کمپایلر به د سٹارټ نه چې شروع د سٹارټ نه چې کیږي نو هماغه رنګې به انټیجر A B موږ ډیفاین کړي انیشیلایز کړي ډیفاین کړي دي. بیا هغه نه بعد موږ پلیز مطلب موږ ورته وایو چې انټر ټو فرست ویلیو به A ورکي بیا سیکنډ ویلیو B ورکي. دلته به لاندې راشي کمپایلر به دا ټول دا ټول ځای وپېژندو چې مطلب دوه ویلیوګانې خو موږ واغستلې if دلته اوس کنډیشن موږ کمپایلر ته ویل که چېرته A greater وي د B نه نو دا پرینټ کا او که نه نو دا پرینټ کا. نو راځي اوس به موږ د یوزر نه ویلیو واخلو. مخکې خو موږ ډایرکټ وکړو اوس به موږ د یوزر نه ویلیو واخلو. دلته ما سی ان غلطي کړې ده ها اوس ما غرانګې مخکې خو موږ ته ډایرکټ رالل اوس موږ به یوزر نه ویلیو واخلو مثال 4 او بیا موږ ورته وایو چې 5 نو ګوره A او B موږ B چې دی هغه موږ څه ورکو 5 هم ورکو او M 4 ورکو نو موږ ته چې B ګریټر دی یعنې دا دویمه غټه ده. همدغه رنګې که چېرته موږ زه ورکړم 5 او بیا 4 ورکړم نو موږ ته ماته وایي A is greater. دا یو سمپل ټاسک و یو اگزامپل و چې تاسو ته مې درکو. نو امید لرم چې تاسو به لږ آیډیا اخیستي پریکټس کوئ او ما له اجازه راکوئ د الله په امان.